السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سماک ټي وي چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله به یې د ژوند په مزو کې به یې. عزتمندو نن یو افسوسناکه او دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. په کرک کې په شپږ مرلېزې باندې 7 تنان قتل شوي دي او 3 تنان پکې ډېر زیات زخمیان دي. دا خبره ولې دومره ګرمه شوله، ولې دومره سنګین حالت ته لاړله چې 7 کسان پکې د دنیا نه لاړل او 3 کسان هم پکې ډیر زیات زخمیان دي. راځي عزتمندو د دې ویډیو تفصیل تاسو لا موږ نور هم درکو. کو چېرې تاسو موږ سره په دې چینل کې نوی یې مهرباني وکړئ زموږ دا چینل مدرسه سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه ګنټۍ نشان ووایئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. عزتمندو الله تعالی دې رحم وکړي. ظلم پسې ظلم روان دی، قتلونه روزانه کیږي، د مخنیوي څوک نشته دی چې بس کم کس زورور دی هغه به بریاوي او چې کم کس کمزور دی هغه به ټول عمر ناکام وي. عزتمندو دا واقع ولې مخته راځي؟ اصل وجه دا ده چې دلته قانون نشته دی. عزتمندو شپږ مرلې څه شی دی چې دومره وینه پې توی شوله، 7 تنان پې لاړل د دنیا نه. اصل کې د دې واقع په شا باندې ډېره غټه فیصله پرته ده. اصل کې د دوی مخکې نه ورانه وه، په دې ځمکه به یې لانجې کولې، نه ولا حکومت توجه ورکوله او نه ولا د کلي ګوان توجه ورکوله چې د دوی ترمنځ ناروغه وشي. هیڅ چا پې پروا نه کوله. اخر خبره دونه کریډټ او سنګین حالت ته لاړله چې ډیر بچي او ډیر ښځې کونډې او یتیمانان پاتې شول. عزتمندو دا واقعه کرک میټاخیل کې رامخته شوې وه چې فوټبال ګراونډ کې دا ټول قتلونه شو. الله تعالی دې د ټولو مغفرت نصیب کړي او کوروالو ته دې الله تعالی د زړه صبر ورکړي. عزتمندو دا وه زموږ د دې وخت نیو معلوماتي ویډیو د نورو نیو معلوماتي ویډیو دپاره زموږ د چینل مدرسه سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه ټلی نشان ووایئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.